بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو زم تاسو تاسو قربا سیاز الله پروگرام الکای مسائل بارے کې موږ راغلی نو سرفراز کلی تا سرفراز کلی د باړه چوک نه تقریبا 3-400 میټر باندې واقع دی د دې کوم روډ راغلی دی د باندې ورسک کالونه ورسک ډیم سواس کوټ ماجر بازار او ورسره نور راکوت دا روډ تللی دی دا روډ د دې ام درخت پر استعمالیږي دا انتهایی مصرف ترین او ډیر مصرف ترین روډ دی ډیر رش دی په دومره مصرف ترین او رش باوجود دې روډ باندې سپیډ بریکر تنظیم نشته لري دا روډ تقریبا چې سرور 15 کاله مخکې جوړ شوی دی او سب پورې سهیز قسم سپیډ بریکر انتظام پې نشته دی دې علاقې خلکو ته ډېر کافي پریشانی ده تکلیف دی ورته نږدې د روډ په غاړه یو سکول هم دی د ماشومانو جنکو سکول دی هغوی چې کله هم د سکول ته راځي روډ کراس کوي هغوی له ډېرې کافي مسلې وي څو ځله اکسیډنټ شوي دي ماشومان خوب شوي دي نقصان ورته رسېدلی دی راځه چې ورشو او د کلي مشرانو سره دې باره کې خبره وکړو مصرف روډ دی ټرافیک ډېر زیات دی دنه تاسو څه مسلې دي موږ ته دا مسلې دي زموږ سره خوا کې سکول لپاره دې د وړو جوړو هغه یو سار وخت دی د شوټې وخت دی ډېر تکلیف دی مصرف رش دی او دا ماشومان چې دا کوم مرضي نو موږ دا غواړو چې دلته یو بریکر جوړ شي چې دا هغه له کنټرول شي یاره چې دا خو موږ ته تقریبا د 3-4-5 کالونه موږ درخواستونه ورکوو دلته ډېر اکسیډنټونه وشو دا زړه کلی دی موږ سره مطلب دا چې دې کې دې ماشومان ډېر ووژل شوي په ګاډو بیا موږ هسپتالونو ته یوړي نو بهرحال لکه موږ ډېر مخکې پکې لاړو نازم حالات هم پکې مو ویلې خو لکه څه غور پرې ونه شو وړي زموږ د وړاندې پکې ماشومان ګاډو وول پکې مړه شو زخمیان شو خو مطلب په دې څه غور نه کوي ځکه زموږ د مخکې چې درو درکړه دوی ویل چې دې کې مخکې ډېر وناګانې شوې دې کې ډېر وناګانې شو خو په دې هیڅ هم څه غور نه کوي نو موږ اوس حکومت هم دا ریکوست کوو چې دې باره کې څه غور وکړي ځکه چې دا عوام نقصان هم ښه نقصان خبره نه ده ځکه ماشومان دي نو موږ ریکوست کوو چې دې باره کې موږ سره مدد وکړي او د دې څه سوچ وکړي فکر وکړي زمونږ چې د علاقې روایت داسې دي چې کله څه حادثه وشي هغې نه پس مشران راپاسي بیا هغه مسله حل کړي تاسو پهخپله وګورئ دي موږ ته هم ویلې چې دلته ډېرې مسلې راغلي ماشومان اکسیډنټ کړي دي لګېدلي دي زخمي شوي دي د هغې باوجود هم دا دوی مسله نه حل کېږي زمونږ ورسک تنظیم همیشه د خپل علاقې خلکو سره په هر مسله کې ولاړ وي تاسو ته پته ده زمونږ تنظیم یو غیر سیاسي تنظیم دی درې شاته هېڅوک سپورټرز نشته دی موږ د څومره امدادي کارونه کوو په خپله توګه باندې کوو زمونږ تنظیم چې کوم مشر حاجي نصیب خان ترکزی هغوی ته زه خواست کوم د هغوی تعلق هم همدې شعبې سره دی او دې علاقې سره د دې علاقې اوسېدونکي هم دی نو هغوی ته زه ریکوېسټ کوم چې تاسو راپاسې څه هیلپ تاسو کوئ څه بره خلک راجمع شي هغوی به څه مدد وکړي موږ سره او دا بریکر دوی ته به جوړ کړو ډرایورانو دوی ته هم زه ریکوېسټ کوم چې مهرباني وکړئ لږ احتیاط سره چلوي ګاډي الله دې کړي ستاسو لاس سره څه چاره نقصان ورسي سپیډ بریکر باندې چې څومره هم خرچه راځي نو هغه زمونږ د ورسک تنظیم طرف نه 50% مطلب 50% به موږ جمع کړو بقیه چې څومره خرچه راځي هغه صاحب حیثیت چې کوم زموږ ملګري دي هغوی ته ریکوست دی چې تاسو موږ سره دې کې مدد وکړئ او د دې مسله حل کړئ